کله چې د غم له زغمه ووځي داسې وکړمه کله چې د غم له زغمه ووځي داسې وکړمه سر پر زنګانه سم او زغر د غزل ولیکم ښه یوه مخ ته نه درېږي زما په زړه تور داغونه کېږي مخ مې د ژړ رنګه تورېږي په خدای که یار په شو پوهېږي زما خواري د رود بو یوړې عالمه وا بیخي خوندور وایي زما زړګی زما ځانې او ګل د غاټولې او ریحانې جانانه څومره ښکلی ځوانې ته مې جانانې زه مین در باندې زه مین در باندې کمیس پورې مې جیب نسته جانانه ستا تصویر راسه ورکېږي دی نیم زړه دا درته وایي چې څومره وخت کې شاعري مې شروع کړې ده او ان تر دې دم څومره غزلونه لیکلي وي د صداقت پر لاره نه ځي دا ذهني غلامان قسم دی نیمه پښتونخوا د سړي زړه ماته د غزل سره مو په نظم کې هم کار کړی دی او که نه نظم کې مو کار دی کړی یار تقریبا رنګ ته یې مه ګوره د زړه دروازې نه خلاصوي ښکلي اخته دي په بلا د سړي زړه مخلصه ستا د تورو تاب نه لرم کاکړۍ سپینه ده ټپه توره د زړه په آینه کې مې جوړ کړی ستا تصویر دی د زړه په آینه کې مې جوړ کړی ستا تصویر دی څو وارې مې تللی په خپل ژوند کې خپل تقدیر دی او پښتونه کرایو سوی آبادي دي په نصیب ده پښتونه کرایو سوی آبادي دي په نصیب ده او پښتونه قدرتي دي په نامه کې لوی تاثیر دی د ادبي ګلبڼ قدرمندو کتونکو لیدونکو اورېدونکو په دغه تمه او هیله یو چې تاسو پر روغ جوړ او د صحت په جامه کې په نغښتي وي قدرمندو لکه څنګه چې تاسو معلومه ده په دغه خپرونه کې موضوع د شاعرانو سره مرکې کوو ژوند یې پوښتو او د ژوند پوښتیا ورسره خبرې او اترې کوو په همداسې سلسله کې راغلي د کیر عبدالله سیمې ته راسره په څنګ کې د کیر عبدالله سیمې ډېر وتلی نوموړی شاعر ډېر محترم مخلص جان صاحب دی نو راځو په خپرونه کې د مخلص جان صاحب څخه څو غزلونه اورو او کوشش کوو څو پوښتنې هم ترې وکړو مخلص جان صاحب په خپرونه کې درته ډېر زیات خرغلاس هرکلی وایي ستړي مه شئ خیر سي تا ته مرکلی وایي مننه ژوندی اوسې ډېره مننه مخلص جان صاحب چې موږ ته وخت راکړي نو مخلص جان صاحب په لومړی کې غزل درڅخه اورو بیا به مخکې ځو او ولې نه وایي چې نه رسېږي دی ښکلا د سړي زړه ماتوي چې نه رسېږي چې نه رسېږي دی ښکلا د سړي زړه ماتوي دا یو پی خلک دی اشنا د سړي زړه ماتوي وا بیخي خوندور وایي د زمانې یاران زه پیژنم ما وتلله د زمانې یاران زه پیژنم ما وتلله که نن دې پرېږدي خو سبا د سړي زړه ماتوي وا بیخي خوندور یو ځلې بیا اورو او وایي د زمانې یاران زه پیژنم ما وتلله که نن دې پرېږدي خو سبا د سړي زړه ماتوي وایي رنګ ته یې مه ګوره د زړه دروازې نه خلاصوي رنګ ته یې مه ګوره د زړه دروازې نه خلاصوي ښکلي اخته دي په بلا د سړي زړه ماتوي وایي رنګ ته یې مه ګوري د زړه دروازې نه خلاصوي ښکلي اخته دي په بلا د سړي زړه ماتوي د صداقت پر لاره نه دي دا ذهني غلامان د صداقت پر لاره نه دي دا ذهني غلامان قسم دی نیمه پښتونخوا د سړي زړه ماتوي بیخي خوندور وایي چې د خانانو په بغل کې وږي تږي ګرځي چې د خانانو په بغل کې وږي تږي ګرځي د یو یتیمې لور ژړا د سړي زړه ماتوي څومره لوړ دی یو ځلې بیا اورو و چې د خانانو په بغل کې وږي تږي ګرځي د یو یتیمې لور ژړا د سړي زړه ماتوي چې ما په وژنې خپله لار د ملګري جوړوي چې ما په وژنې خپله لار د ملګري جوړوي یاره دا ستا کړې جفا د سړي زړه ماتوي دا لیونی دی دا خبرې روغ سړی نه کوي دا خبرې روغ سړی نه کوي د مخلص جان د خولې وینا د سړي زړه ماتوي څومره خوندور دی مخلص جان صاحب ډېر خوندور غزل و مخلص جان صاحب دا کرته وایي چې څومره وخت کې شاعري مې شروع کړې ده او ان تر دې دم څومره غزلونه لیکلي وي یاره تقریبا د 2014 ما د شاعري شروعات کړی دی یعنې تقریبا داسې یو کال دوه ما ټپي کړي لیکلې او چې د 15 کاله سو 2015 که د 16 ما اوله غزل لیکلې او تقریبا غزلونو خو داسې مرګور ته مې جوړ کړي خو نه سم درته وایي په 2000 کې شاوخوا شعرونه لرم ماشاءالله ډېر خوندور مخلص جان صاحب بل غزل هم درڅخه اورو بیا مخکې وایي عقیده مې خرابېږي د نیم زړه یم عقیده مې خرابېږي د نیم زړه یم پر ایمان پر څه معلومیږي د نیم زړه یم وا بیخي خوندور وایي د وعدې خلاف ورزي مې کړې نه ده د
د وعدې خلاف ورزي مې کړې نه ده امانت مې ضایع کېږي دی نیم زړه یم نیم زړه یم وا بیخي خوندور وی په کمیس پورې مې جیب نسته جانانه په کمیس پورې مې جیب نسته جانانه ستا تصویر راسوره کېږي دی نیم زړه یم وا بیخي خوندور یو ځلې بیا ورو په کمیس پورې مې جیب نسته جانانه ستا تصویر راسوره کېږي دی نیم زړه یم وا نه چې ورسم او که نه وخت دی ناوخته نه چې ورسم او که نه وخت دی ناوخته مازدیګر دی لمر پټېږي دی نیم زړه یم بیخي خوندور وایي زه د خپل زړه په خبرو پسې نه ځم زه د خپل زړه په خبرو پسې نه ځم مخلص جان را سپاتېږي دی نیم زړه یم وا بیخي خوندور مخلص جان صاحب د غزل سره مو په نظم کې هم کار کړی دی که نه نظم کې مو کار دی یاره تقریبا یو دانه دوه مې جوړ کړي دي خو حاضر ساعت یې نه لرم د نظم سره خاص شناخت نه لرم بس زه چې شاعري کوم ټول چې بس په مخ ته ما له کومه خبره راسي یا زما زړه له کوم ټکي راسي ما زیاتره لیکنه پر هغه باندې کړې ده ډېره مننه مخلص جان صاحب مسلسل غزلونه درڅخه اورو ولې نه وی هسې زما پر بخت تیاره توره ده هسې زما پر بخت تیاره توره ده ډیوه کې بله ده کوټه توره ده وا څومره لوړ دی هسې زما پر بخت تیاره توره ده ډیوه کې بله ده کوټه توره ده هسې جامې د رنګه سپینې کړي هسې جامې د رنګه سپینې کړي په خبر نه دا په زړه توره ده وا بیخي خوندور د خیال کمیس یې په لونګو کړی د خیال کمیس یې په لونګو کړی چې ورسره یې لپټه توره ده وا بیخي خوندور د ښایست ساری یې په ښار کې نسته د ښایست ساری یې په ښار کې نسته هسې د نازه په نامه توره ده وا بیخي خوندور یو ځلې بیا ورو وایي د ښایست ساری یې په ښار کې نسته د ښایست ساری یې په ښار کې نسته هسې د نازه په نامه توره ده وایي مخلصه ستا د تورو تاب نه لرم مخلصه ستا د تورو تاب نه لرم کاکړۍ سپینه ده ټپه توره ده غزل دی مخلص صاحب چې کله خوشحالي کله له درده غزل ولیکم کله خوشحالي کله له درده غزل کله خوشحالي کله له درده غزل ولیکم کله ستا د یاده څه نامرده غزل ولیکم او کله چې د غم له زغمه ووځي داسې وکړمه کله چې د غم له زغمه ووځي داسې وکړمه سر پر زنګانه سم او زغر د غزل ولیکم او کله دې پر تورو عنبري زلفو ږغېږم کله دې پر تورو عنبري زلفو ږغېږم کله څوک ونه ستایم بې پرده غزل ولیکم او دا خو د خدای ورکړه کله څنګه سي دا خو د خدای ورکړه کله څنګه دا د خدای ورکړه کله څنګه سي کله پیا د پاینه کله سر د غزل ولیکم او ژوند پکې راټول کړم خاطرې پکې راونغاړم خاطرې پکې راونغاړم کله بیا شاهین باچا همدرد غزل ولیکم مخلص جان صاحب بله غزل درڅخه اورو وایي زه خلکو کښېښوم په زوره د بلا په خوله کې زه خلکو کښېښوم په زوره د بلا په خوله کې زما نوم یې نه واورېد یاره یو ورځ ستا په خوله کې څومره لوړ دی بیخي خوندور زه خلکو کښېښوم په زوره د بلا په خوله کې زما نوم یې نه واورېد یاره یو ورځ ستا په خوله کې د خپل قاتل سره پر یو بالښت ویدېږم خلکو د خپل قاتل سره پر یو بالښت ویدېږم خلکو د مرګ میلان مې اورېدلی د اشنا په خوله کې څومره لوړ دی بیخي خوندور د رقیب بدو او زما شو کې ته فرق نسې ایستی د رقیب بدو او زما شو کې ته فرق نسې ایستی ستا سره نه کېږي یاري ستا د جفا په خوله کې څومره لوړ دی یو ځلې بیا اورو وایي د رقیب بدو او زما شو کې ته فرق نسې ایستی ستا سره نه کېږي یاري ستا د جفا په خوله کې ستا دې ښه تورې خاورې وخوري راپېغور دې کړله راپېغور دې کړله ته چې ښه وکې هم دې نن هم دې سبا په خوله کې د توپک خوله د تورې وار سړی د کاره باسي د توپک خوله د تورې وار سړی د کاره باسي مخلصه ستا دغه غزل د دارچا په خوله کې زما پر زړه دې ارمانونه زندګۍ یو څه لاس راکړه زما پر زړه دې ارمانونه زندګۍ یو څه لاس راکړه هره شپه وینم خوبونه زندګۍ یو څه لاس راکړه داسې جوړ به مې زړه نسي ډېر بوجونه پر پراته دي داسې جوړ به مې زړه نسي ډېر بوجونه پر پراته دي په رګو مې ګډ سوچونه زندګۍ یو څه لاس راکړه بیخي خوندور د زړه بوج به مې سپک نسي که نه بله لاره نسته د زړه بوج مې
د زړه بوج به مې سپک نسي کنې بله لاره نسته راسه کېږي نفرتونه زندګۍ یو څه لاس راکړه بیخي خوندور منافق خلک راڅرمه دي د کلي کوڅې لار کې منافق خلک راڅرمه دي د کلي کوڅې لار کې سره بد مدینتونه زندګۍ یو څه لاس راکړه بیخي خوندور زه بې مینې سړی نه یم خلک څه په ما خبر دي زه بې مینې سړی نه یم خلک څه په ما خبر دي مخلص جان لیکم بیتونه زندګۍ یو څه لاس راکړه بیخي خوندور مخلص صاحب په اخرنۍ کې ټپیزم د سوداني څخه وی کار له روزګاره پیدا کېږي زار خو له ماره پیدا کېږي چم له هوښیاره پیدا کېږي غرض له یاره پیدا کېږي په ژوند چې بد وي په مرګ ښه سړی سینه وی زړه مې و تا ته انتظار دی ستا د لاس سور ګل مې په کار دی دا نن دې بیا د راتلو وار دی یار مې نیم بیا کړی سینګار دی دا یو دیدن یې په زرو ارزي مینه بیخي خوندور سترګې نن سرې د لیوني دي پر تن یې بیا څیرې خالي دي را سره هر څوک په ماڼي دي د کار سړي وړي مرګي دي د نه سړي صفت چمچه سړی کوي څومره خوندور دی ښه یوه مخ ته نه درېږي زما په زړه تور داغونه کېږي مخ مې د ژړ رنګه تورېږي په خدای که یار په شو پوهېږي زما خواري د رود بو یوړې عالمه بیخي خوندور وایي زما زړګۍ زما ځانې او ګل د غاټولې او ریحانې جانانه څومره ښکلی ځوانې ته مې جانانې زه مین در باندې ډېره مننه مخلص صاحب ډېر خوندور غزلونه او ډېر خوندورې ټپیزې مې راسره شریکې ډېره مننه مو کوو چې په خپرونه کې مو وخت راکوي قدرمندو دا وه د مخلص صاحب سره مرکه تر څو چې د بل شاعره پر ځو ستاسو څخه اجازه د خلو د لوی له پمان